Mazé pour classe qui se voit que ma school nom de Preston Public School. Le manum bilal le classe pep qui se voit que ma school nom de Preston Public School. Au classe qui est à Urdu, Metz, Renseignso, English. Tarikabandi pour la vie. Pep classe qui se voit que ma au. زمون د سکول نوم دی پرستن پبلک سکول او زمون د کلاس چې موږ کلاس روم به کلاس دی میتس او بیا ورپسې دی پارسټری او بیا ورپسې دی انګلیش او زمونږ ډېر شي ښکلي پروګرامونه کېږي او زمونږ ډېر د صفایې دپاره صفایې دپاره موږ موږ ته سټار سټوډنټ میلاویږي. زما نوم وحید الله قرار دی او د ضلع بونیر امازی سیمه چې کوم ده هغې سره زما تعلق دی. ابتدایي تعلیم ما د خپل مازو کې زموږ چې کوم کلی دی قدرت الله ګړۍ د هغې نه حاصل کړی دی. د پنځم نه پس بیا زه سوات ته لاړم، لسم موږ هلته نه وکړو او ایف ایس سی بی ایس سی ما د ګورمنټ ډگری کالج ډګر بونیر نه کړی دی او ایم ایس سی اسلام آباد کې پرسٹن یونیورسٹی اسلام آباد چې دی هغې نه ما په 2015 کې کلیئر کړی دی. حاجی دا دې ادارې چې موږ کومه پرانسته کړې ده نو دا مو کله کړې ده بیا دغه ادارې کې چې څه پر څومره بچې دي دا زیر تعلیم دي. د دې پرسٹن سکول بونیر د دې پرانسته موږ په 25 فبروري 2018 باندې کړې وه. کوم له چې ینګ موټیویشنل سپیکر حماد صاحبي صاحب دلته راغلی و ناغی په لاس باندې د دې سکول افتتاح شوی وه. ړومبی کال زمونږ پوره شو تر دې مارچ پورې نوې سیشن موږ سٹارټ کو. دا ړومبی کال زموږ سره 202 ماشومان او اوس نوی زموږ سره چې کوم ایڈمیشنز وشو اوس زموږ سره ټوټل 237 ماشومان دي. نو 35 تر اوسه پورې زموږ سره ایڈمیشنز وشو. دې نه علاوه زموږ سره هاسټل دی. په هاسټل کې د ډسټرکټ تورغر سم ماشومان دي زموږ سره. د چغرزو یا چغرزو کې د سیدی چې کوم ډسټرکټ شانګله شروع کیږي او د شانګلې د تورغر د بونیر د دې ماشومان زموږ سره ټوټل اوس پاسټل کې 25 ماشومان دي. حاجی دا اداره کې چې کوم نوي ماشومان داخله واغستا پای کې غریب سټوډنټ دی هغه لپاره کوم داس خاص کوټا تاسو مقرر کړی په ړومبی کې دغه بچی کوم چې د تعلیم نه محروم دي نو دې کې دا پیغام خو زه د هغې پیرنټس ته ورکوم ځکه چې دې له پکار دي مور پلار له سپیشلی چې هغې خپل ماشومان سکول سوا چي او تعلیم حاصل کړي. د تعلیم نه بغیر ترقي چې ده دا نه یو ملک کولی شي نه یو معاشره کولی شي ایون چې یو فرد چې دی دا هم د تعلیم نه بغیر ترقي نه شي کولی. چې را روان ټایم هم داسې دی چې د تعلیم نه بغیر به بالکل هغه ژوند چې دی دا به ډېر زیات او هغه بې مزې او بې ترقۍ وي نو چې دې خپل بچي سکول ته واچي. ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسی. د یونین کونسل چا پکې منډه تړله والې ده چا پکې محنت کړی دی د هغې ټولو زه چې کوم دی نو یو لکه ډېر زیات شکریا ادا کوم او امید ساتم چې څنګه محمد زاده ملګري وي نو دا سلسله به چې کوم دی نو دلته دوی هم جاري ساتي خو زموږ هم چې کوم دی نو د عوامي ورکر پارټۍ بونیر د طرف نه زموږ چې کوم دی په دې باندې سوچ کړی دی چې انشاءالله موږ کوشش دا کوو چې دا موږ د بونیر په ټولو تحصیلونو کوو او بلکې تحصیلونه چې موږ د یونین کونسل په سطحو باندې چې کوم دی موږ دا کرکټ چې کوم دی د قید پانډ جوجر په نوم باندې دا موږ ارګنایز کوو
او هر کال چکم دین دا ممکن مرګرو پانس گزر چو ناغا صد سے نو چگن تے تصویر نہ پیجن ہے یا داغا دا پیجن گلو سے ضرورت پیش شوی ہے چ ممکن تے خبر رکھو پانس گزر تاسو پشان د سکول د زمانه نا داغه یو سوچو داغه یو فکرو او هغه سوچ او فکر هغه داو چر دل تکي پدی بنیر کې پدی کې پیکه کې پدی پاکستان کې د عام خلق ژوند په سکولونو کې په هسپتالونو کې په کارخانو کې په خارونو کې دا یو شان نه دی یره چې دا ولې نه دی نو دې سوچ دلاندې هغه چې کوم نه خپل جدوجهد شروع کړی وو د دې لپاره چې مونږ دلته کې د عامو خلقو د پاکستان په سطح باندې د کی پی کی په سطح باندې د سکول په سطح باندې د هسپتال په سطح باندې مونږ یو هموار سیستم چې کوم نه قائم کړو دغه وجه وه چې هغه د سکول له زمانې نه تر خپل مرګ پورې 50-52 سال مسلسل د دې لپاره جدوجهد وکړو چې هره مونږ به عام کامن مین څنګه چې کوم دی نه دې لارې ته راولو او په دې لارې کې به چې کوم دی نو د هغې دغه مشن چې کوم دی چې هره مونږ دلته کې یو همواره معاشره قایم کړو نو په دې حواله باندې هغه چې کوم دی جدوجهد کړی دی کتن کو زمون یوټیوب چینل ملاکن ٹی وی سبسکرائب کړی او په بل آئیکن کلک کړی چې زمون خوندور او معیاری پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسی. تحصیلی درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام نظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی